ها کدا افس کلیپ بورډ مونږ یو نمبر بای نمبر ډیلیټ کوو نو دا یاد ساتي دلته نه ډیلیټ کولی هم شو او کو ټول پیسټ کول غواړو نو ګوره پیسټ عالم مونږ سره دلته موجود دی ټول په پیړه باندې پیسټ شي ها که ډیلیټ کوو ته یو نو دا ګوره سلیکټ اینڈ ډیلیټ او که ټول کلیر کوو نو کلیر آل دیګه مونږ سره څه آپشن نشته که تاسو ګوره دا اتوماتیکلی دی شو کیږي نه شو کیږي بهرحال چا کې ها ایکسل ته کرا شو نو که تاسو ګوره افس کلیپ بورډ دلته کلیر دی دلته کلیر دی اټ مینز چې مونږ سره د افس کلیپ بورډ چې دی دا هم یو استعمالي دوه خو لیټس سه مونږ کار کوو او مونږ غلطي وشي د غلطي گنجائش څه دی انډو ډو یعنی کار کول انډو چې کار مونږ ریورس کو واپس کوو که مونږ انډو وو نو که تاسو ګوره مونږ سره دا ډاون پوینټینګ ایرو دلته په کویک ایکسس ټول بار باندې دا ټوټل 3 آیکنز دي ګوره سیو دی انډو ټیک شو که دا ز کلیک کم سنگل کلیک نو که تاسو ګوره کم کار چې لاندې که تاسو ګوره واپس کیږي ارسه لګي درول به کیږي یعنی دا انډو شو مونږ بالکل ختم شو انډو کار پر خو که بیا دا وګورئ دلته لیکلي دي ریډو اچھا د انډو شارټ کټ چې دی کنټرول پلس زد او د ریډو چې دی نه دا راځي کنټرول پلس وای که دا ریډو زه ګوره کلیک کوم او بیا کلیک کوم نه که تاسو ګوره څه چې مونږ ختم کړو موږ واپس راوصل دام کیدی شي پاسبیلیټي چې تاسو انډو کوي او غلطي وشي د غلطي د پاسه غلطي اوس که دلته تاسو ګوره دا واپس ریډو شو کنټرول پیړه انډو کوو نو که تاسو ګوره دا مونږ سره دومره اکشنز اویلیبل دي مونږ پیړه انډو کولیم شو خو دا یاد ساتئ په اړه باندې مونږ ریډو کولی نشو ٹھیک شو ها زه لک بلانک ډاکومنٹ وام کنټرول پلس ان اوس که تاسو ګورئ دلته ریډو کار نه کوي بلکې دلته ریپیټ کمانډ دی ریپیټ کمانډ که تاسو چې ته لیکل لس رنگ روغن خو خیر مونږ لاندې دی ویلې فارمیټینګ خو اسی جست اپلای کوو که تاسو ګورئ دا ما هډینګ 1 په دې اپلای کوو ټیک شو او زه بیا لګ لاندې رالم دلته ما بیا لیکل وکړل ټیک شو اوس دلته که تاسو ګورئ مونږ سره یو استعماليږي ریپیټ کمانډ کدا زه کلیک کوم نو که تاسو ګورئ هغه مردان چې کوم اخري لیکلی و هغه ریپیټ شو که زه بیا ریپیټ کمانډ ووایم نو که تاسو ګورئ ما چونکې انټر والی نو بیا ریپیټ کمانډ کار نه کوي نو ریپیټ کمانډ مطلب چې کوم اخري کمانډ ته اپلای کړي هغه به ریپیټ کار کوي خو چې کله ریډو کار نه کوي نه هله به ریپیټ کمانډ کار کوي دغه شانته سیم چې دی نه دا که تاسو ګورئ ایکسل کې چې دی نو تاسو سټپ بای سټپ انډو کولی شئ یا کنټرول پلس زد که تاسو ګورئ سټپ بای سټپ ریډو کولی شئ زه په دې کلیک کوم دا یاد ساتئ او که دا ډاون پوینټینګ ایرو زه کلیک کوم نو که تاسو ګورئ څو 8 ایکشنز دي دا ما په یو ځای باندې انډو کړل او که دا ډاون پوینټینګ ایرو دی کې شته که زه په یو ځای کلیک کوم نو دا په یو ځای باندې ریډو شو او سیم چې دی نه دلته مونږ سره که تاسو ګورئ دا انډو ریډو اویلیبل دي دلته خیر دونه خاص نشته صرف دوه ایکشنز دي که تاسو انډو کول غواړئ او که ریډو کول غواړئ ریډو کولی شئ خو سیم هغه خبره چې ریډو کار نه کوي نه دا یاد ساتئ لکه کنټرول پلس ان بلینک ورک بک ما راوستو نو دلته بیا چې دی تاسو ریپیټ کمانډ کار کوي نو دا شو مونږ سره انډو ریډو او ریپیټ کمانډ